تیره ویډیو کې موږ او تاسو پر الف خبرې وکړې او موویل چې الف له هر توري مخکې راشي ځانته لیکل کیږي او کالف په تورو پسې له شا راسي. ډېرې پښتو توري چې دي الف ور سره ګډ لیکل کیږي او کم دي چې ګډ نه ور سره لیکل کیږي. نن بیا هم پر الف خبرې کوو. تیر درس کې موږ او تاسو پر اس وغږېدو، وموویل چې الف او سین دي چې سره نږدې شي څه شی جوړوي؟ اس جوړوي. او همدا ډول مو په هغو کلمو خبرې وکړې چې الف په سر کې راغلی وو دوه یا درې توري، دوه یا یو توری ورپسې وو، لکه اس وو، عام وو، اول وو، یا امیر وو، امر یا امیر. نن بیا هم پر الف خبرې کوو خو له تیرو سره لږ په توپیر، او هغه دا چې درې یا څلور توري به سره یو ځای کوو. ګورئ، الف نون دا که سره یو ځای شي څه شی جوړیږي؟ ان. ان خو الف نون الف کوي سره یو ځای کو، الف نون دلته به الف ورکو څه شی ترې جوړ شو؟ انا ترې جوړه شوه. که دلته ر هم وي له الف نه وروسته، نو الف نون الف ر څه شی جوړ شو؟ انار. ګورئ، د تورو په زیاتولو سره یوه کلمه بلې کلمې ته ځای پرېږدي. الف او نون څه شی وو؟ ان. خو الف نون الف کوي څه شی شو؟ انا. الف نون الف، الف خو ځان ته راځي، نون او الف څنګه شو سره یو ځای شو؟ انا، چې ځینې خلک نیا هم بولي. او که الف نون الف ری وي دا ټول سره یو ځای کوي څه شی شو؟ انار. انار، انار خو پیژنې، اوسې موسم هم ده. اوس راځو په انار خبرې کوو، ټیک ده؟ انار خو مو زده کړو چې الف ده، نون او الف ګډ لیکل کیږي او ری ورسره راځي، انار. اوس وایو دا انار دی، دا انار دی، دا به تاسو له ځان سره زده کوی او په کتابچه کې به یې لیکیه، دا انار دی، دا سور انار دی، دا سور انار دی. ز انار خورم. ز انار خورم، انار، دا انار دی، دا سور انار دی، ز انار خورم. اوس کچیرې جملې بدلوو بیا به څه کوو؟ بیا هم انار ته راځو. انار، اوس که د انار په ځای انځر لیکو، الف نون الف ر ده، الف نون زیر څه شی سو؟ انځر. نو د الف په ځای ځی لیکو او ر یو ځای کوو، ان زر. ګورئ، یو توری دلته الف و، دلتم الف نون ری دی، دلتم الف نون ری دی، خو دې کې الف راغلی انار ترې جوړ کړی، دلته ځی راغله څه شی ترې جوړ کړو؟ انځر یې جوړ کړو. یعنی یو توری وي چې بدلولو سره یې تاسو بله کلمه جوړولی سي، او که چیرې د همدې تورو تړلو ته فکر وکړئ او بیا په بدلولو په چل هم پوه سئ، نو پښتو لیک لوست زده کړه ډیره اسانه ده. بیا هم اوس انار دی،
الف نون الف ر ده، خو که انبار ترې جوړوو الف نون نه وروسته به ب لیکو او الف به یو ځای ورسره لیکو او ر به لیکو، څه به شي؟ انبار. الف نون ب ر انبار. انبار خو پیژنې چې کوټې یا دلې ته وایي، یا ډېر شی چې یو ځای ایښی وي. انارو الف نون الف ر، خو د نون او الف ترمنځ مو ب ورکړه او بیا به مو ر پسې اضافه کړه، څه شی ترې جوړ شو؟ انبار. بیا هم انار دی. اوس راځو د نون په ځای زی لیکو، څه شی ترې جوړېږي؟ ازار. ګوره، الف ده، نون نه لیکو، زی لیکو، بیا الف لیکو او ر لیکو، څه شی سو؟ ازار شه. یوازې یو توری و چې بدل مو کړ، ټوله کلمه هم ورسره بدله سوه. انار اوس څه شی جوړ شو؟ ازار. اوس همدغه انار دی، خو که درې ټکي نور ورکو، څه شی جوړ شو؟ اثار. یعنې که د نون په ځای سی راشي او ر ورسره یو ځای شي، څه به شي؟ اثار. اثار چې د اثر جمع ده. نو دا و ملګرو د الف په هکله دویم درس. هیله ده چې زده کړی مو وي او یو څو شیان هم درسره تمرین کړئ، یو ځای کړئ چې څه ترې جوړیږي. زه یې لیکم او تاسو بیا سره یو ځای کی. الف ب الف چې سره یو ځای شي، څه به شي؟ خپله یو ځای کې الف دلته ورسره لیکل کیږي، څه ترې جوړیږي؟ ابا. یعنې داسې کیږي، الف دی، ب راوړې او الف ورسره لیکي، څه به شي؟ ابا. الف دی، واو دی، ب ده، ه ده، دا سره یو ځای کیږي، څه شی کیږي؟ الف لیکل کیږي، واو یې څنګ کې لیکل کیږي، او دا ب او ه سره یو ځای لیکل کیږي، څه به ترې جوړ شي؟ داسې شی چې موږ یې همیش څکو. په طریقه خو یې پوه شو، یا الف دلته راځي، دا واو د الف څنګ ته لیکل کیږي، ب د واو څنګ ته راځي، او ه هم ورسره لیکل کیږي. اوس خو به مو لیکلی وي، او که پکې پاتې راغلی یاست نو دا شی به یې لیکي، الف واو ب ه، دا څه شی سو؟ اوبه. الف دی، نون دی، قاف دی، واو دی، ر ده، دا هم سره یو ځای کیږي. خو یو ځای کیږي څنګه؟ الف لیکل کیږي نون او قاف واو سره ګډ لیکل کیږي، او ر د واو څنګ ته لیکل کیږي. دا هم د خوراک شی ده، میوه ده. بیا هم ګوري، الف و دلته لیکي، نون د الف څنګ ته راځي، ګاپ ورسره یو ځای کیږي، او واو هم له ګاپ سره لیکل کیږي، او بیا ورپسې ری راځي، څه شی دی؟ انګور. که مو نه وي لیکلي، دا شی ده، الف نون، دا داسې جګیږي، ګاپ ورکول کیږي، ګاپ سره واو تړل کیږي، او ری دلته ورسره لیکل کیږي، څه شی سو؟ انګور. الف دی، واو دی، ګ ده، دال دی، دا ټول الف واو ګ دال یو بل سره نه تړل کیږي، خو ټول د یو بل څنګ ته لیکل کیږي، او یوه کلمه ترې جوړیږي. مثلا ته وایې چې دا اوږد پړی دی، د لنډ ځای ده اوږد. که مو لیکلی نه وي، دا شی لیکل کیږي، الف واو ګ دال، اوږد یا اوژد. یو بل لیکو، الف دی، واو دی، الف دی، ر ده، دا هم توری یو بل څنګ ته لیکل کیږي، سره تړل کیږي نه، یوه کلمه ترې جوړیږي. د جګ یا ټیټ جګ خلاف ده، څه ته وایي؟ اوار. الف واو الف ر، اوار. الف دی، خ ده،
تيدا اوريدا الف خ ت ر او دا کلمه د داس سل لپاره راځي چې کال کې دوه ځلې وي موږ او تاسو پکې جامې کوو خوشحالي کوو څه ته وایي اختر ته وایي هیله ده لیکلی به مو وي او که مو نه وي لیکلی څنګه لیکل کیږي الف مو ولیکو خ راوړو او تی ورسره نښلوو او ر لیکو څه شی شو اختر اختر پښتو زده کړه فیسبوک پاڼه در سره خوخه او لنور سره شریک کړي او پښتو لرننګ یوټیوب چینل هم در سره زنګوله یا سبسکرایب کړي پښتو زده کړه فیسبوک پاڼه خوخه کړي پښتو لرننګ یوټیوب چینل در سره زنګوله یا سبسکرایب کړي درنو ملګرو داو د الف په حق له درس راتلونکي درس موږ تاسو د ب په حق له دی.